سلامونه نیکی هیلی او ډیر زیات احترامات مینا محبتونه او خصاتونه میمنه ملګرو پروگرام دی د جندی مازیګر او زیم ساسورو ساسو ملګری اکرام عمرزوال یو وربیا تاسو ته د ادبی چینل په دغه شیشه باندې مخاطب ما امید ساتم چې انشاءالله ټول برو جوړ او ژوند ته وتازیږي قدرمنو زموږ د پروګرام همدغه مقصد دی کوم ملګری چې د پښتو ادب کې شعر لیکي هغه شاعر له هغې لیکوال له ځان رسو په دغه سلسله کې راغلی یم نن زیم علاقې ته چرته چې زموږ د پښتو د ژبې یو ځوان فکر زلمی شاعر شکیل احساس صاحب ژوند کوي شکیل احساس صاحب ته په خپل پروګرام د جندي په مازیګر کې هرکلی ویم ډېر زیاته مننه کوم چې زموږ دپاره وخت وویستو زموږ د پروګرام دا دعوت یې قبول کړو یو جهان مننه او په خپل پروګرام د جندي په مازیګر کې دته ډېره زیاته مینه او هرکلی ویم بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د لوی الله چې ډیر زیات بخون کې مهربان دی له هر سوړان د ستا سو دیندی د مازیګر د ټول ټیم ډیر مننه چې په داسې مصروف وخت کې راغله او وخت وېستو زمونږ د پاره او خپل قیمتي وخت زمونږ په نوم کو نو ډیر مننه ډیر زیات مننه شکیل احساس سی زمونږ د کتون کو سره خپل لنډه غوند په جنگلو تاسو کړه نو ډیر مهرباني وکړه ډیر مننه زما خو پیژنګلو دغه د خپل نوم مې شکیل احمد دی تخلص مې احساس ته په شکیل احساس باندې مې خلق پیژني او د شمالي شنغر زیم ټیکدارانو کلی اوسیدونکی یم احساس صاحب دا راته وایي چې تاسو د شعر او شاعري د کوم وخت نه شروع کړی ده دغه زموږ د کتونکو سره لږ شریکي نو شاعري خو د ماشوموالي نه پته لګېده چې شته دی خو چې باقاعده لیکل مې شروع کړی نو هغه مې د نهم جومات نه شروع کړی دی احساس صاحب تاسو چې کلام ولیکئ غزل نظم نو دغه اصلاح دپاره چا توړی آیا په دغه دنیا کې استاد لري او جی بالکل بس هر شعر و خپل استاد ګڼم خو چې کم شعر را ل اصلاح کړی او ردیف مې تزده کړی قافیه مې تزده کړی د شعر په معنی فوق کړی ما اصلاح را لکی نو هغه ناصر خان خمداد صاحب دی دا راته وایي احساس صاحب چې تاسو کم صنف کې زیات کار کړی دی او د خوښې صنف تاسو کم یو دی ما هو نظم هم لیکلې ده غزل مې هم لیکلې ده خو لکه د نورو شعرانو مې غزل ډیر زیات لیکلې ځکه چې دا داسې دور ده چې غزل خلک اورم پورا اورېدم شو بل د غزل هر شعر ځان له یو مضمون دی ځان له جدا جدا خبرې پکې نو غزل مې ډیر زیات لیکلې ده ټیم هم ډیر نه لمه وخت هم کوتاه دی زمونږ دغه کتونکو سره او د ناستو ملګرو سره همدغه کلام چې ستاسو کوم خوښ دی دغه لوی سره شریک کنه ډیره مهرباني ډیره مننه د کلام نه مخ کې یو دوه شعره مالک بلها طبیبان راشي خو مالک بلها طبیبان راشي خو زلبه می بغیر ل یار خنه شي یم ز پختون او سرکوزی بکم نه نه سی بدا برانه و نشي ډیره مننه او دغه کلام چې په کور کې کینه ته د کوره بهر مگر زخه په کور کې کینه ته د کوره بهر مګر زه ها خور اوس پیغله شولې نوره بهر مګر زه ها ډیره مننه په کور کې کینه ته د کوره بهر مګر زه ها خور اوس پیغله شولې نوره بهر مګر زه ها او زه درته سوال کوم ګوره بهر مګر زه ها وخت ډیر خراب دی کنه ګوره بهر مګر زه ها زه درته سوال کوم روره بهر مګر زه ها وخت ډیر خراب دی کنه ګوره بهر مګر زه ها زه درته سوال کوم روره بهر مگر زخا او ستا په دې سپینه لمن داغ د تهمت پوری نشي ستا په دې سپینه لمن داغ د تهمت پوری نشي د کونډې لور ګره بې موره بهر مگر زخا ډیره مننه ستا په دې سپینه لمن داغ د تهمت پوری نشي د کونډې لور ګره بې موره بهر مگر زخا او ته د پنجاب د ته د پښتنو سیمه ده په پښتونخوا کې خو سر توره بهر مگر زخا ډیره مننه نن را تیار ویل شکیل احساسمانه بغیر د سترګو تور د زړه ټکوره بهر مگر زه ها او بل غزل د بل غزل نمخ کې یو درې شعر چې ندر زما یار ستا په لور نور ندر زما یار ستا په لور نور رب مې د ساتي د ستا له سور نور ز غزل کې یار زلفې لبان خکلي نه راوړم لدینه بغیر تور نور ډیره مننه ایشکل احساس زوره ورخ کلی
وجنی دا زمونږ غوندې کمزوري نور او دغه کلام چې تیاره به لاړ شي یو ورځ به خدای سحر راولي تیاره به لاړ شي یو ځل به خدای سحر راولي په مونږ غریبو به الله چرته اختر راولي ډېره مننه تیاره به لاړ شي یو ځل به خدای سحر راولي په مونږ غریبو به الله چرته اختر راولي حالاتو داسې کم رسوا چې اوس تپوس مه کوه د جانان خپوله مې ذلیل او اوتر راولي ډېره مننه حالاتو داسې کم رسوا چې اوس تپوس مه کوه د جانان خپوله مې ذلیل او اوتر راولي زما د خوږ زلګي ترنګ به نرم نشي د اشنا زړه او که څوک هم زما پشان په ما مین شي ورکوم به ورله یاره خامخا زړه ډېره مننه که څوک هم زما پشان په ما مین شي ورکوم به ورله یاره خامخا زړه زه د هر انسان په غم باندې خفه یم وی خوشحال زما په غم د دې دنیا زړه او چې به څه ویل تا هغه به کول ما همیش لره ساتلې یاره ستا زړه ډېره مننه چې بس ویل تا هغه به کول ما همیش لره ساتلی یاره ستا زړه او هغه ما چې ترېنه زړه صبر کړی هغه ما چې ترېنه زړه صبر کړی رانه بیا وړی دی هغه بې وفا زړه ډېره مننه هغه ما چې ترېنه زړه صبر کړی رانه بیا وړی دی هغه بې وفا زړه کلمه ووایه بیرته ایمان راوړه کلمه ووایه بیرته ایمان راوړه زار کړی دی تا صیب د ملا زړه ډېره مننه کلمه ویب یرت ایمان راوړه ازار کړی دی تا سیب د مولا زړه زه شکیل احساس په دې باندې راضی وم ما ور کړی دی جانان لپاره رضا زړه او بل کلام دی رضا صاحب ترې ډالی وی چې خورجان کړه په سر واخله دا نوې لوپټه خورجان کړه په سر واخله دا نوې لوپټه اوس پیغله شولې ما در لره وړې لوپټه ډېره مننه تر کومه به ژوندون په امیدونو کې اوربا اختر کې هم د مور مې وسلې درې لوپټه او زمونږ پښتونخوا خو به منې په دې خبره کوچنو کوچنو کاکو هم په سر کړې لوپټه
ډیره مننه زمونږ پښتونخوا خو به مانی په دې خبره کوچنو کوچنو کاکو هم په سر کړي لوپټا زه غواړم چې د هرې پښتنې په سر پرته وي یو چاله مې تحفه کې هم ورکړي لوپټا ډیره مننه زه غواړم چې د هرې پښتنې په سر پرته وي یو چاله مې تحفه کې هم ورکړي لوپټا چې دی لبا کوم نوم ورکوي وخت د بغیرته چې دی لبا کوم نوم ورکوي وخت د بغیرته یو ځوان په جواری کې د بیللو لوپټا او ما شکل احساس د خپل کفن د پاره خدای گو لزان سرستا خغه ساتلی لوپټا دغه یو کلام دی چې تر کومه چې زما په تن کې سا ویلی ونیا تر کومه چې زما په تن کې سا ویلی ونیا زما په ټول زړګي به قبضه ستا ویلی ونیا ډیر مننه ډیر مننه تر کومه چې زما په تن کې سا ویلی ونیا زما په ټول زړګي به قبضه ستا ویلی ونیا هم تاله به درځمه هم پتا به ګوتک دمه.